Dar eu nu sunt al creier, ci de deiru halku la mundisim gidrii ci care de eu habari ta kit kinu pe peygamber sa sallam bani qasam gru izi mai de peygamber qasim nu ai da kar jaiz de eu kana al jawa pe peygamber bani qasim o ca de peygamber la lau bal makhluk bani qasim da de shirk pa qasam ki eu qisam zaka ci da qasam pe eu shi bani qoral da da ka ta'zim kawun او ده دي تعظيم حق دار سيف يوزاد دي رسول دي دي امام احمد بن حنبل امام ابو داود امام ترمذي يو حديث رونا دي من حلف بغير الله فقد كفر واشرك تاتي ده غير الله كنو قسم كنو نو يي كفر او يي شرك غير الله كتول رانو كنو دي بيغمبر بكيم راني ده بلان بسر قسم كنو مور کو سر قسم کرو دے بچوں کو سر قسم کرو دے بابا کو نم قسم کرو دے پول شرک دے بکابا باندی ملے قسم دے پول شرک دے بلکہ وہ حدیث دے امام بخاری و مسلم رولے من کان حالفا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سوچ قسم کری فلیحلف باللہ او لیسوت یاد دا اللہ کو نم قسم کری او کد اللہ کو نم نخری بیدی غلی کینی ځکه چې د الله د نوم نه علاوه د بل چا په نوم باندې قسم خوراک دا ناروا دی دا شرک دی که څوک ته وایي چې الله قسم خوړلی دی په ملایکو باندې والمرسلات والنازعات او په زمانې قسم خوړلی دی په قلمې قسم خوړلی دی نو دا څنګه جواب دی چې الله خالق دی او خالق او الله چې څه کوي نو ته تپوس نشي کولی خالق له جایز دی چې په هر شي قسم و مخلوق لندی جایز چی ده خالق ده نوم نه علاوه ده بل چه بلو ده قسم اگر که ده پیغم برده پوشی بیده مسئله ده همه مسئله ده و دی بندی زنون پوکی او ده بل بچی ملگری بلوان بی پوکی زکی چی ده خبری ده ما دوی ده بچو پسر قسم ده ما دوی ده خزی پسر قسم پا کعبه می ده قسم پا پلانی بزرگ می ده قسم پا بابا می ده قسم شيء يا عمال دي الله يتمتون للإسانتي